ملګرو په خیر را لستړي مشه هله د چي جوړ به نن بیا ز درې یو خبره وضاحت کوم تاسو سره چې د یو شاعر یو شعر راخستل یا یو نظم یو کلام راخستل او فیصله اورول دا په ټوله شاعرۍ باندې چې دا شاعر خو داسې دی دا یو غیر منطقي طریقه ده، نه داسې کومه یو ادبي او تنقیدي نظریه شته دی چې مونږ دغه شانتې فیصله وکړو. نو دا بالکل غلطه رویه ده او غیر منطقي رویه ده. زه به تاسو ته په دغې بنیاد باندې یو شعر وړاندې کړم او د هغه یو شعر په بنیاد باندې که زه فیصله کوم او د غني خان په فکر قضاوت کوم، نو د هغې تاسو اندازه لګولی شئ چې هغه څومره بیا غلطي. غني خان په یو شعر کې وایي چې دا خره دي نه پوهیږي وایي وهم ته الهام، دا خره دي نه پوهیږي وایي وهم ته الهام، منطق او فلسفه ده چې په ګرانه شي اسانه. نو که په دې شعر باندې زه اوس فیصله کوم د غني خان په ټول فکر باندې، نو بیا بس ویم چې د غني خان په شاعرۍ کې د منطق او د فلسفې نه علاوه بل څه نشته، ځکه چې غني خان خو په دې شعر کې سبا ویلي دي چې منطق او فلسفه ده چې په ګرانه شي اسانه، بس دغه په شاعرۍ کې صرف دغه بوي. نو دا خبره به غلطي، ځکه چې ما کمپیریزن نه دی کړی، ما ټیکسچوال انالیسس بیا نه دی کړی، دا هغه نور شیان ما نه دي کتلي، د هغې سره مې بیا په موازنه کې نه دي راوستي چې غني خان خو بل ځای کې بل څه وي، بل ځای کې بل څه وي، بل ځای کې بل څه وي. نو د یو شاعر په فکر د قضاوت کول لپاره صرف د شعر تشریح نه، چې بس د شعر کې خدا مطلب دی، دا شاعر داسې دی، دا هغه به د هغه ټول فکر سره بیا څه کې موازنه به کې، او بیا به دان لټې چې د شاعر په کومه طریقې صرف فکري ارتقا شوې ده. ده په دې وخت کې یو خبره کوله او بیا وروسته هغه خپلې خبرې مخالفت یې کړی دی او هغه رد کړی دی. ولې رد کړی ده؟ داسې څه چلو شوې ده په ژوند کې، ډېره کمو خلکو نه متاثره شو چې دغه خپله نظریه، هغه خپله خبره چې مخکې بیان کړې وه، هغه رد کړله او هغه پرېښودله. نو دغه اوتار چړاو، دغه کنټیکسچوال انالیسیس، دا ډېر ضروري څیز دی چې هغه کم حالات وو په ده باندې داسې اثر شوی وو چې دې خپل خیالات بدلی را بدلی که نه. که مونږ وګورو نو غني خان په خپله شاعرۍ کې په ډېرو ځایونو کې د دې عقل او د دې فلسفې د دې خلاف غونتې څه خبرې راځي، او لکه کینه افلاطونه فلسفه دې سنبال کېده که نه، او عقل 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 څه دی، کفر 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 دی. نو دغه شاعري او بیا دا شعر چې منطق او فلسفه ده چې په ګرانه شي اسانه، دا ښکاره تضاد دی نه. اوس غني خان کم یو څیز وروسته ویلی دی، هغه به چې کم دی بیا د هغه فکري ارتقا شوې ده، او د هغه په فکر باندې مونږ قضاوت کوي شو په هغې سره، ځکه کو کم مخکې راغلی وروسته ورپسې د هغې الټه خبر راغلی ده، نو دغه خبره هغه رد کړې ده. یا دا هم ویلی شو چې دی په یو ټایم کې د یو څیز نه متاثره دی، نو بل ټایم کې د بل څیز نه متاثره دی. نو پکار ده چې مونږ موازنه وکړو، مختلف شعرونه مختلف کلامونه هغه وګورو، او د دې شاعر اجتماعي رجحان کم اړخ ته دی هغه وکتلی شي، نه چې په یو شعر او په یو کلام باندې مونږ قضاوت وکړو. نو هیله د ملګري به په دې باندې پوه شوی وي، او د دې غلط فهمۍ نه به ځان ساتو. ډېره زیاته مننه.